یو رور سوال کړی دی چې زموږ یو خپل دی او هغه خودکشي کړې ده ځان یې وژلی دی او دغه کس چې و نو هغه ته مسله وه نفسیتي بیماري ووته نو کله دا بیماري په دماغو باندې اثر وکړي سړی په خپل کار نه پوهېږي چې راځه څه کوم او څه نه کوم سوال دا دی چې دا سړی چې خودکشي کړې ده الله به د قیامت په ورځ رانیسي او که نه به رانیسي او دی ګناهګار دی په دې که نه جواب اول دا خبره یاده کوي چې خودکشي کول ځان په خپله وژل که هغه په هره طریقه وي دا په لویو ګناهونو کې شمارلې کېږي وړه ګناه نه ده او قرآن او حدیث کې په دې باندې وعیدونه راغلي دي او حدیث کې راځي چې چا په څه طریقه باندې ځان مړ کړو آخرت کې به مله الله دغه سزا په مخه ورکوي اول خو دا خبره یاده کوي دویمه دا یاده کوي ګوره مسلمان چې په دې دنیا کې ژوند تېرېږي ته به لازم مسلې راشي او زه بار بار دا خبره دې خلکو ته کوم بار بار دې خلکو ته دا خبره کوم چې ژوند کې مسلې به راځي ته به صبر کړي یو ورځ یو کس دا یو زما په بیان باندې داسې کمنټ کړی وو لیکلي پې کړي وو وی تا نه دي لیدلي ځکه ته دا خبرې کوې ګوره زه تا ته دا وایم چې په دنیا کې چې هر څوک دی که نه دته څه نه څه مسله په ژوند کې شته یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بهترین مخلوق ته مخلوقاتو کې هغه ته ژوند کې مسلې وي که نه وي ویوته موږ دې ته ګورو مالدار او غریب غریب ته مسلې دي مالدار ته نشته یوه چې کوم سړی ډېر خاندي راخاندي او الحمدلله ډېر وي دته مسله نشتی چې خرڅه مې راچولی او په معمولي خبره باندې د شیکو یو فایل کولوي بس دته غمونه ډېر دي نه دا بچیان تاسو د دنیا د بچیان نه دي دا یاره کړه دوی سره کېناستئ دوی ته دومره غټې مسلې دي دومره غټې چې ته به شکر وباسي یاره موږ خو ډېر ښه یو هر چا ته مسله شتي ها چا ته لږه چا ته ډېره ده د چا مسله په لنډ وخت کې الله حل کړې د چا کې لږه اوږده شوې ده خو شریعت موږ له دا اجازت نه راکوي چې موږ دې پکې خودکشي وکړو او دا الحمدلله د اسلام ښایست دی د ټولو نه زیاتې خودکشیانې چې په دنیا کې کېږي او په دې باندې سر چوکۍ نټ کې دا شی وګورئ څه فایده مند څه پکې وګورئ دا پالتو فیسبوک او ټیک ټاک او یوټیوب او دا واټساپ او ایمو او فری ټلیفونونه دا پرېږدئ چې ته ښه څه پکې ګورئ یو دې باندې د دې باره کې بحث وکړئ ویې ګورئ دې باندې اوږدې اوږدې ویډیوګانې ولیکل پیش دي عربۍ انګلیش هر ژبه کې ملاوي په دنیا کې د ټول نه زیاتې خودکشیانې چې کېږي په نن سبا وخت کې او تېر شوي وختونو کې هغه د کافرانو په بلکونو کې کېږي هغوی د امام علي مسله راشي تماچره ولې ډېر ځان پیسه ختمه کړي ځکه چې د هغه څه ایمان نشتي نظریې نشتي څه عقیده نشتي او الحمدلله زموږ عقیده ده چې دا څه چې راځي دا تقدیر کې الله ربالعزت لیکلی دي او چې الله لیکلی دي کې خیر دي په دې سره انسان ته سکون ملاویږي یعنی پرون ابروز ما دی عربی الک قصه کته ځوان الک ته او د سعودي عرب دی ملک ته او وسم ژوند دی او سخت بیمار دی هغه خپل قصه بیانوله قصه د اغړي راجيبو چې هغه ته کینسر شروع شو په ملا کې په ځوان ځواني کې هغه په یونیورسيټي کې سبق وي او ارمان دغه دا چې ماستر ډیگری وکم بیا هغه پاک کینسر کې خپل سبق پوره کو بیا که بیماری سخت شو نو کینسر خور شو نو سینې ته راغی نو بیا علاج دپاره بهر لاړ نو سره د علاج سبق وی چې زه پی ایچ ډی ته ورسم نو د پی ایچ ډی دپاره آنلاین سبق وی او دی په نشه کې پروت و د بیماری د لاسه په جرمن کې او د یونیورسټۍ نه د پی ایچ ډی چې دی هغه پاس شوه او ده ته میلاو شو هغه هلته بیهوشه پروت بیا دې ملک وله او د دې ملک مشرانو وله ډېرې تحفې هم ورکړې وه عالمي هم هغه ته اواډونه میلاو شوي اخر دا چې هلته جرمن کې هم هغه ته وویل چې ستا کینسر داسې مرحله کې دی چې دې علاج نشتي اوس هم هغه هلک ژوندی دی ځوان هلک دی داسې دېرش نه پنځه دېرش منځ کې وایي همسا ورسره یې ګرځي ښه ښایسته ژوند تېروي او دی وویل چې هر څه ماته څوک ووایي چې ستا علاج نه کېږي او کینسر دی او په ټول بدن کې ما ته لوی تکلیف دی الله دې وي چاته نه ښایي زما ټول بدن کې کینسر دی خو کېږي هغه څه وي څه چې الله ربالعزت مقرر کړي بله دا چې وي زه له دې د لاسه خپل ژوند خو نشم ودرولی زه خپل ژوند تېروم خپل کوشش کوم او څه چې کېږي هغه به د الله طرفه کېږي زه حیران شوم د دې ځوان د ایمان او یقین ته چې زموږ په سر باندې معمولي بوج راي چې زموږ ټول ژوند ګډوډ شي او دومره شکوي شکایتونه کوو موږ چې چا سره ملاوي ویلو بس یاره په سر باندې به په سر باندې
او دي سرد الكنسر اللي قاعد يسبقونه وي اخبر جوان تيري او نورو خلقو سبق وركي يقول الصبر كوي الصبر بجوان كي ارسل هزي لوي ايمان غواري او لوي صبر غواري لوي صبر غواري نو دا سچي بودي جون كي راجي كنه دا دي حل دانه دي خودكشي ديوشي خصوصا نن سبا دا نسيات دير اهم دي زمان بالاقو كي زمان بملكونو كي نن سبا منگاي دير شوه دا گراني گراني دا کل تصور راشي وي سلي دا بجلي دا بل سرزان وجلي دي او سوك راشي وي خپل بچي وجلي دي دا نقطه پريده چې دا سيدا گراني گراني دير شوه دا او دا یعنی غریبانانو ژوند تنګ شوی دی. آیا د ژوند تنګېده تا له د دې شریعت ته له دې ګنجایش یو جواز درکوي چې ته خپل بچي مړه کړه؟ یاره ویا غریب ته ګناه نه وه. مخکې ورځو کې پنجاب کې چې دی کس خپل درې بچي وژلي او ښځې وژلي او بېځان وژلي ویا غریب ته ګناه نه وه. غریب وو تا چې دی درې ماشومانو نه سا واخېسته دې به څوک تپوس تا ته به تپوس نه کېږي تا چې دا ښځه مړه کړه او پرېښو دي به دوی دقه شان په ځان له ګرځېدو الله به له سبن توبس جوړ کړی خو یې حال یې دا دی چې ځان مړ کړم د بجلی بل ډیر راغی زه به ځان مړ کړم. دا امتحان دی جون کې قسمه قسم حالات راځي او د یاد ساتي زمونږ د اعمالو په دې هر څه کې لوی کردار دی په دې هر څه کې د زمونږ د ملکونو کې سره روان دي که نه په دې کې زمونږ د اعمالو زمونږ د عقیدې زمونږ د نظریې لوی کردار دی. صرف مشران مو ملامته کوي مونږ په کوم لوی کردار دی. هر چی دا رور دی د چې د چا باره کې تپوس کړی دی هغه ته نفسیاتي بیماری وه. اوس نفسیاتي بیماری په دوه قسمه وي. نن سبا ګورې دا نفسیاتي بیماری ډېره زیاته شوې ده. زه تاسو ته نصیحت کوم چې په هر حال کې صبر کوئ که مزدوري یي که نه یي که غریبي که مالداري که هر وخت او شکر د الله ادا کوه او چې څومره سوچ کې سوچ سره مسله نه حل کېږي که په سوچونو او په ټینشن باندې مسلې حل کېدې د ټولې دنیا دا مسلې به سوې حل شوې وي خو په دې نه حل کېږي. خپل جسم مه خرابوئ. په الله باندې خبره پرېږده او ته حرکت کوه ته کوشش کوه الله به یو لار راوباسي. ښه په خوشحالۍ نفسیتی بیماری ډېره شوې ځکه چې ما دا محسوسه کړه دویمه ورځ هر دویمه ورځ زما خوا له کس راځي یاره ما ته دا مسله ده ما ته دا مسله ده ما ته دغه مسله او لنډه زموږ پښتنو ته خو لنډه لار ده چې چا باندې وایي جادو کړی دی. زه ورته ویلی که جادو دا څومره مسافر چې ټولو باندې چا جادو کړی دی چې کاري نشته د غالبانو خلکو کار نشته نو جادو به د ټولو خو نه دی شوی کنه. بیا په تا باندې یو سړی ما ولې جادو کوي؟ نو نفسیتي بیماران شوي دي پکې. دې مخکې ورځو کې دلته په دې ریاض کې یو دوه ځوانانو ځان وژلی دی جدا جدا موقع باندې خو دوه کسانو ما ته چې کوم خبره رسېدلې خودکشي کړې ده. دا خو حل نه دی د مسلې. او موږ ځان ته مسلمانان څنګه وایو؟ مسلمان خو یا که چاته چې په تقدیر کې سری کلی شوي دي په دې باندې ایمان دی او په دې صبر دی او الله به یو لار راوباسي. نو د نفسیتي بیمار دوه قسمه وي. که چېرته د دوی دا خپل چې کوم ځان یې وژلی دی که دې نفسیاتي داسې بیمار و چې دې بیماری ورته په عقل اثر کړی او دې په ښه او بد نه پوهېده او ځان یې وژلی نو بیا خو انشاءالله په ده باندې څه نشتي. ځکه چې حدیث کې دا راځي رفع القلم عن ثلاث. امام ابو داود دا حدیث راوړی درې قسمه خلکو نه الله قلم اوچت کړی دی. اوده چې راپاسي او ماشوم چې لوی شي لویدو پورې او لیونی حتی یعقل تر دې چې عقل یې راشي. نو دا نفسیتي مریض چې عقل یې کار پرېښودی دی دې هم لیونی دی. نو انشاءالله بیا الله نه رانیسي. او که چېرته عام دته نفسیاتي هغه مسایل جوړ شوي او ښه په ښه او بد پوهېږي خو دومره پرېشر پرې راغلی دی دومره زغت پرې راغلی دی چې ده ځان وژلی دی نو بیا دې ګناهګار دی او په ګناه کبیره کې واقع شوی دی. الله ربالعزت ته ورته عفو وکړي.